خالمی مراز مدام پتنہائے کے مخام خالمی مراز مدام پتنہائے کے مخام زان سر خیم ہم کلام پتنہائے کے مخام رانا چشوی دا خطا اس پہ قوم جڑا رانا چشوی دا خطا اس پہ قوم جڑا د ځان نه اخلم انتقام په تنهایی کې ماخام رانه چې شوې د خطا اوس پې کومه جړا د ځان نه اخلم انتقام په تنهایی کې ماخام لاس مې نیولی وي خپل زړه ته ګورم ستاسو ورته لاس مې نیولی وي خپل زړه ته ګورم ستاسو ورته چې یم ولاړ کله په بام پا تنہائے کی ما خام وی بطر چوپور غلام خدای زمونگا دا قام وی با تر چوپور غلام خدای زمونگا دا قام زان سر سوچ کلم گام پا گام پا تنہائے کی ما خام زرمی ٹوپو نکڑی درزا و شبی خیوار خطا زرمی ٹوپو نکڑی درزا او شیبی خیوار خطا چی میرایات شی گل اندام پا تنہائی کی ماخام بنگا و لونگ خدی کوکنار خید سری شنڈ دیار بنگا و لونگ خدی کوکنار خید سری شنڈ دیار خو مذب یلوی تجام پا تنہائی کی ماخام بنگا و لونگ خدی کوکنار خید سری شنڈ دیار خو مذب یلوی دجام پا تنہائی کی ماخام لحظہ لحظی استراب جوندن بی خید عذاب لحظہ لحظی استراب جوندن بی خید عذاب دجون با ہموی چا انجام پا تنہائی کی ماخام داستادت لو نپس اسراریم بی خیب قرار وین د زړمی د توعام په تنهایی کې ماخام لاس مې نیولی وي خپل زړه ته ګورم ستاسو ورته لاس مې نیولی وي خپل زړه ته ګورم ستاسو ورته چې یم ولاړ کله په بام په تنهایی کې ماخام چې یم ولاړ کله په بام په تنهایی کې ماخام تنهایی کې ماخام